السلام علیکم، وخت مو په خیر. د کندوز رادیو د دې سات خبرون ته مو زه صدیق الله لیوال هر کله وایم. نن پنجشنبه د سات اتمه چې د 2024م کال د جولای د 13 نیټې سره سمون خوري. په پیل کې هم د مهمو خبرونو سره ټکی. په مزار شریف کې د افغان او ازبک سوداګرو ترمنځ 25 مهم سوداګریز تړونونه وشول. په هرات کې د پولیو پر ضد د مبارزې د پیاوړتیا لپاره د روغتیا نړیوال سازمان سره خبرې وشوې. د افغانستان او ازبکستان ترمنځ د برېښنایي همکارۍ د پراختیا په اړه مهمه خبرې وشوې. او ایران د هرمز تنګي د کښتیو د تګ راتګ د محدودولو خبرداری ورکړ. اوس هم بشپړ خبرونه. په مزار شریف کې د افغان او ازبک سوداګرو ترمنځ 25 مهم سوداګریز تړونونه وشول. په مزار شریف کې د افغانستان او ازبکستان ترمنځ د سوداګریزو اړیکو د پراختیا په موخه جوړه شوې غونډه کې د دوه هیوادونو د شرکتونو او سوداګرو ترمنځ د 50 میلیونو ډالرو په ارزښت 15 هوکړلیکونه لاسلیک شول. په دې سوداګریزه ناسته کې د ازبکستان 130 سوداګرو او یو شمېر افغان سوداګرو ګډون کړی و. د بلخ د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلینو وویل دغه هوکړلیکونه به د سوداګرۍ د پراختیا، پانګونې د زیاتوالي او د دوه هیوادونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو د پیاوړتیا زمینه برابر کړي. د دوه هیوادونو سوداګرو د سوداګریزې ویزې د اسانتیا، د سوداګرو د تګ راتګ د بهیر د ساده کېدو او د ګډو پانګونو د پراختیا غوښتنه کړې ده. په همدې مناسبت په مزار شریف کې د ازبکستان د فرغانې ولایت د تولیداتو دایمي نندارتون هم پرانیستل شو چې موخه یې د دوه هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو اړیکو لا پراختیا بلل شوې ده. په هرات کې د پولیو پر ضد د مبارزې د پیاوړتیا لپاره روغتیا نړیوال سازمان سره خبرې وشوې. د هرات والی نور احمد اسلام جار د روغتیا نړیوال سازمان د افغانستان د دفتر له مشر ډاکټر ادوین سالوادور سره چې د یو پلاوي په مشرۍ هرات ته تللی و لیدنه او خبرې کړې دي. د هرات ولایت مقام د خبرپاڼې له مخې په دې لیدنه کې د دوه لورو په هرات او د افغانستان په لویدیځه حوزه کې د روغتیايي فعالیتونو په اړه خبرې کړې دي. همدارنګه د پولیو واکسین د پروګرام پر پراختیا او اغیزمن پلي کېدو ټینګار شوی څو د ماشومانو د فلج ناروغۍ د مخنیوي لپاره چې د روغتیايي برخې له مهمو لومړیتوبونو څخه ده لازم اقدامات ترسره شي. د هرات والی هم د دې ادارې له مسؤلینو غوښتي چې د قوانینو په چوکاټ کې خپل اړین توکي او تجهیزات تر ممکنه حد افغانستان له کورنیو تولیداتو څخه برابر کړي. د افغانستان او ازبکستان ترمنځ د برېښنایي همکارۍ د پراختیا په اړه مهمه خبرې وشوې. د افغانستان برېښنا شرکت اجرایوي رئیس مولا عبدالحق همکار ازبکستان ته د سفر پر مهال دغه هیواد د برېښنا ملي شرکت له مسؤلینو سره د انرژۍ په برخه کې د دوه هیوادونو د همکارۍ د پراختیا په اړه خبرې کړې دي. د یاد شرکت په وینا په دې لیدنه کې د دوه لورو د سرخان پولخومري د 220 کیلو ولټه برېښنا لیک پروژې د ارغندې سب سټیشن او د جلال آباد د برېښنا لیږمزې او سب سټیشن د پروژو په اړه هم خبرې کړې دي. همدارنګه د ازبکستان د ملي برېښنا شرکت مسؤلینو ډاډ ورکړی چې یا د پروژې به د ټاکل شوي مهالویش له مخې او د تخنیکي معیارونو په پام کې نیولو سره بشپړې شي. او وروسته خبر ده ایران د هرمز تنګي د کښتیو د تګ راتګ د محدودولو خبرداری ورکړ. د ایران د خاتم الانبیا قرارګاه ویان ابراهیم ذوالفقار خبرداری ورکړی چې که هیوادونه د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ د ایران د کنګل شویو شتمنیو د کارولو لپاره پریکړې ملاتړ وکړي، د ایران وسلوال ځواکونه به د هغوی د کښتیو تګ راتګ په هرمز تنګي کې محدود کړي. ذوالفقار ویلي دغه خبرداری د ټرمپ د هغې پریکړې په غبرګون کې دی چې له مخې د زیانمنو شویو کښتیو تاوانونه د ایران له کنګل شویو شتمنیو څخه ورکول کیږي. دا و د دې ساعت خبرونه. تر بیا مو الله مال.